بسم الله الرحمن الرحيم. Choice of solvents. The محلل یا the محللونو انتخاب. پنهلت بنده the محلل انتخاب هم خپل اغیز کی. زیاتره غیر عضوي مال کی. زیاتره غیر عضوي مال کی. دا مونږ سره په اوبو کې ډېرې منحل وي په نسبت د عضوي محللینو. د عضوي محلل په مقابل کې غیر عضوي مالګې په اوبو کې ډېرې منحل وي. دا یو جنرل خبره مونږ سره ده چې غیر عضوي مالګې انارګینکس انارګینک کمپاؤنډ غیر عضوي مالګې دا موږ سره ډېرې منحلې دا ډېرې منحلې اوبو کې. اوبو کې ډېرې منحلې په نسبت د عضوي محللونو کې. مثلا مالګه چې ده مالګه ما سره په اوبو کې ډېره منحل ده په نسبت د الکول. مالګه ډېره منحل ده په نسبت د اوبو کې په نسبت د بنزین یا ایتر یا تالوین. واټر ډایپول مومنټ چې دی واټر ډایپول مومنټ دا لوی دی. د اوبو ډایپول مومنټ چې دی دا لوی دی. لکه اوبه داسې جوړښت لري وی شیپ کې وی شیپ کې دغه جوړښت دی. نو اگر لگا کوئی استعمال ہے چاہیے نیو پل نہ جدا کی تو ڈائپول مومنٹ دوا جنا آگا کیٹائن اور انائن دارا کش کے اور اگر کیٹائن انائن پر اس کولو سرا آگا ہائیڈریٹڈ آئن جوڑے ہائیڈریٹڈ آئن جوڑے. نو کله چې اچ آئن مون سره اوبو کې واچو کیټ آئن دی که نه اچ آئن ما سره څه جوړې هایډرونیم آئن جوړې. تقریبا بغیر د شکه ټول آئنونه په اوبو کې یو حده پورې څه کیږي هایډریټ کیږي او په نتیجه کې د هایډریټ کېدو د آئنونو له امله انرژي چې ده دا زیاتیږي. ځکه موږ سره د آئینو او د محلل ترمنځ جذب قوه پیدا کیږي او د دغې جذب قوې له امله ما سره انرژي زیاتیږي او دغه انرژي چې ده دا انرژي موږ سره غالبیږي د آئینونو ترمنځ په جامد شبکه کې د آئینونو ترمنځ د جذب قوه باندې. نو موږ داسې ویلی شو چې آئینونه آئین او سالوینټ ترمنځ جذب قوه ده او دا جذب قوه موږ سره غالبیږي په جامد کې جامد شبکه کې د آئینونو ترمنځ. دا مثبت آئین دی دا منفي آئین دی. دوی ترمنځ په جامد شبکه کې جذب قوه ده خو دغې جذب قوه باندې د آئینو محلل جذب قوه څه کیږي دا غالبیږي
او دغه غالب کې دل چې دی دا مونږ سره دا زمينه برابرې چې ایون چې دی د کرسري شبکې نه شي راجلا شي او ایون چې دی دا هایډریټ شي او ایون مونږ سره شي دا مونږ سره حل شي. نو کوم قوه چې په جامد شبکه کې آیونونه یو بل سره منظم ساتي په دې قوه باندې د آیون او د محلل جذب قوه غالبیږي. آیونونه د شبکې نه راجلا کیږي او آیون چې دی هایدریت کیږي. خو دا موږ د اوبو لپاره دا خبره وکړه. اس په عضوي محلل کې ولې دا شی نه کیږي؟ نو په عضوي محلل کې ارګینک محلل کې موږ سره دغه شی کم دی. موږ یو غیر عضوي مرکب په ارګینک سالوینټ کې واچو صحیح ده. نو په دې کې آئن او دوزی محلل ترمین جذب کوه چې دا کمه ده په نسبت د آئینونو په کرسټل شبکه کې. کرسټل شبکه کې آئینونو ترمین جذب کوه چې دا زیاته ده په نسبت د آئینونو دوزی محلل. د دې وجې نه آئینونه چې دي کرسټل شبکه کې پاتې کیږي او ما سره عضوي محلل نشي کولی چې آئینونه د کرسټل شبکې نه جلا کړي هغه چې کې موږ سره حل کړي. نو دې له امله په عضوي محللونو کې د موادو انحلالیت د اوبو په مقابل کې دت شي دا کمی او د همدې نه په استفادې یعنی یو مرکب دی عضوي محلل کې د هغې انحلالیت کم دی په اوبو کې زیات دی یا د دې سرچپه یو مرکب دی د هغې انحلالیت په اوبو کې کم دی او په عضوي محلل کې زیات دی. د دې نه په استفادې کیمیا پوهان یا انالیست چې دی ارګینک کیمیست چې دی عضوي کیمیا پوهان چې کم دی هغه مرکبات چې دی د یو بل څخه څه کوي هغه جلا کوي. په کتاب کې چې یو مثال ورکړی شوی موږ سره د کلسیم او سٹراشیم نایټریټ دی دا کلسیم او سٹراشیم نایټریټ دی کلسیم نایټریټ موږ سره دی همدارنګه سٹراشیم نایټریټ هم دی. دا دوار ڈرائی دی وچ دی. نو موږ سره کلسیم نایټریټ هم شته او سٹراشیم نایټریټ په وچ حالت کې دواړه مکس دی صحیح ده. دا دواړه مخلوط دی موږ سره کلسیم نایټریټ او د سٹراشیم نایټریټ ما سره یو مخلوط دی غواړو چې دا یو بل نه جلا. نو موږ څه کوو چې موږ دا جلا کوو داسې چې موږ د الکولو او د اوبو مخلوط جوړو یعنی مکس سیستم جوړو د الکولو او د اوبو یو محلول جوړو صحیح ده. او دغې محلول ته ما سره په بیکر کې یا خاص کرو دیر پاره خپل یو شی استعمالی گی چه غیر تونگا سپریٹنگ فن لیو کیفی تفریقی جوڑتا ہوئی دی کیفی تفریقی کی ما سرام الکول شو لسو کو دا محلل شو او دی کی بزو آچم سو دیکھی بس دغا دو کلسیم نائ کلسیم اور داریں گے سٹراشیم نائٹریٹ واقعہ صحیح دا کلسیم نائٹریٹ اور سٹراشیم نائٹریٹ بس دیکھ اور آج ہوں کلسیم نائٹریٹ پہ دے کے حلے گی کلسیم نائٹریٹ بحل شی
کله چې کلسیم نایټریټ او سٹراشیم نایټریټ باندې تورا چول نو کلسیم نایټریټ بچی شي الش کلسیم نایټریټ بچی شي مثلا الشی ان کلسیم نایټریټ ان هلالیت فالکو لوبو کیشتا خو سٹراشیم نایټریټ دا با همدا سی پاتش سٹراشیم نایټریټ به ما سره حل نشي نو کله چې سٹراشیم نایټریټ دا به زه ښه وخورومه که نه صحیح ده نو چې ښه وخورومه نو کلسیم نایټریټ چې دی حل شو سٹراشیم نایټریټ حل نه شو فلټر یې کمی چې فلټر یې کوي ډنګ سره به مثلا که دا بیکر کې مونږ اچولي صحیح ده نو دې کې به ما سره سٹراشیم نایټریټ لاندې یخ کې پاتې کلسیم نایٹریٹ حل دے فلٹر ہے کا فلٹر کے با دے فلٹر دا پاسا دل دبا سٹراشیم نایٹریٹ پاتشی او دا چھتا فلٹر کے کلسیم نایٹریٹ خمون حل دے او بلان دے راش بیتا دو خوار کا سیدہ واٹر بات باندھے الکول بوالی زی او بو پادشی پیڑے رتا دو خور کو بو والی زی نکل سی نیٹر بت پنا سا نو دا من دا سالوینٹ انتخاب کی گرم مواد شیکل پو سالوینٹ کی یو پیو سالوینٹ کی یو محل کی یو شی حلی گی او بلکی نہ حلی گی یا دا سالوینٹ سسٹم کی مثلا محلین پو محلوک کی یو مرکب حلی گی بل نہ حلی گی ہم داریں گے من چې پوتاشیم د سوډیم نه اضافه جلا کو پوتاشیم چې کله موږ جلا کو د سوډیم نه نو موږ پوتاشیم چې دی دا پریسیپیټ کو په کې 2 پی ٹی سیل سی په ډول کې پوتاشیم لا موږ رسوب ورکو PTCl6 پر ڈال کے دیکھیے اچھے کئی دار سوبھی پی پی ٹی جوڑ اور سوڈیم پر محلول کی بات کی گئی صحیح تھا نمنگا دار سوڈیم آئن منگ سارا دے پوٹاشیم آئن ندام الکول کے چھو صحیح الکول کے چھو اور دے سارا بیا دا کمپلیکسنگ ایجنٹ چې دی دا اضافه کوو پوٹاشیم پی ٹی سی ایل سکس یا سوڈیم پلاٹینیم سی ایل سکس دا اضافه کوو نو پوٹاشیم چې دی دا ما سره رسوب کوي په دې ډول کې دا به رسوب وکړي نو چې رسوب وکړو نو بیا به زه فلټر کړم نو سوډیم آئن به ما سره لاندې راشي سوډیم آئن به لاندې راشي او فلټر د پاسه به ما سره رسوب پاتې شي نو دا اوس ګوره موږ سره سوډیم په الکولو کې چې دی الکولو اوبو کې حل دی دا د الکولو اوبو سیستم دی مخلوط سیستم دی نو الکولو اوبو کې سوډیم حل دی خو پوټاشیم در سره حل نه دی نو سوډیم موږ سره الکولو اوبو ته راغی او پوټاشیم چې ما سره شی وکړو رسوب وکړو نو انہیلالیت چھے محلل میں اڈیر ڈیپینڈ کر اور جانا رمو پرنسپ چھے ہو چھے لائک ڈیزول لائک یوشے پہ یوشی کی حلی گی کتبی پہ کتبی کی اور غیر کتبی پہ غیر کتبی کی حلی گی اس بینزین ابو کی نہ آلی گی صحیح دا یا نفتالین چھے دے دا یا مراقب دے نفتالین ابو کی نہ آلی گی لیکن نفتالین غیر کتبی دے او ابو کتبی دے نو مناسب محلل انتخاب چې دی مواد شی کولی شي دا موږ سره حلولی شي یا مواد چې دی د دې انحلالیت د محلل پورې هم اړه لري چې محلل موږ سره څنګه دی صحیح ده نو جنرلی موږ چې کله مواد حلو نو د هغې موږ ګورو چې دا محلل زموږ څنګه دی مواد زموږ څنګه دي که قطبی جنرلی موږ قطبی محلل ولا ګورو او که غیر قطبی نو موږ غیر قطبی محلل ولا ګورو.